الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لكن ولاد الفوري الكوب كي عمران ديوانا واپس پلیئر تے عمران ديوانا روان دے واپس کا کرتا ہڑے کے بس کے ہم کبھی دوے مال اختر بند تے تیر کے خدا اختر دل دل شی تیر دے کے بعد اسورا جی تاں کہ اختر فسلو مدرے مورت مانے ایکسپائر دے ایڈیا لگے دوا جی مولے ٹکٹ مکھ کو چہرہ اختر بدلا شہر تے بتی لکھی روح صحت ہر وقت اختر اختر کپی منډه تر ډو والا او تاسو کوم ته د سپکار دي چې مثال خبره د خان مرستو کې او ځواب سره په پخپات موالیان پرت دي یا سود دي بس دي څه دو مثال خبره منډه تر ډو وکړي سره او د دیو مخنیوي وکړي چې را څه طریقې سره دا روکاو کیږي څه طریقې سره دا دین دین ختمیږي نو پکار دي چې موږ ټول کوشش وکړو وړه که ماشومان که بچیم که ستر دي هر یو سړی دا کوشش وکړو ماشاءالله خان جی ډیر محنت کو پندونه انسان کو روز ډیر تبو سونه محنت دی ان شاء الله که سو سر جی دی پانه دې سو دې ګور داخل غره نه ان شاء الله خپل مزدوری به کوم خپل بچو ته پاره مورکه دا پاره ان شاء الله دوباره دا پاره بیا یو نیم د حرکت نه کوم چې دوباره دا پاره بیا په غلط لار نه وي کافی کوشش وکړم کافی کوشش وکړم ان شاء الله چې ورا ته یو خمه سل دی خلکو لا ورکی او یو خر زل دی خلکو لا ورکی ته دی خلکو با په دې سپټالونو ازبار د دې نشیانو بل خلاف په داخل خپل جنگ چالو کی بالکل خدا ګوره ته به اوس رزل زه خدا روان ما یو اختر نه پزده روان مم دغه خلکو لا بیا هم دغه چې یو ځل خطا هغه دا خبره دونه ډیره دی او که جلا خبره خلک قدم نشي اغستلې خو ځه هغې نه پس ته بیا یو چانس دی یو ښه ژوند دی یو ښه زندګه دی یو ښه مستقبل د دې دپاره ته د یو ښه زندګي ته د خپلو بچو دپاره ته د خپلو بچو دپاره خپل کور دپاره د دې پښتنو دپاره یو مسیج جوړ کړي چې یو انسان ووایي چې او دا نشه کوي خلک خو د دې نشې نه اوښتله مسان دي دا نه چې دا نشه سړی رانیسي دا نشه انسان په خپل ضمیر باندې په خپل ځان ده چې خپل ځان ټیکې کنه نشه یې څه شی نشه ده خپو کې چپړی نشه ده ځان نه لاندې خلک نشه ده ځان نه باندې باندې کې نشه به ځان نه لاندې نو هغه چې دلته اوس ته روان یم قطر ته چې دې خلک هغه ریزلټ وګوري او دې خلک دا سوچ وکړي چې او دا انسان د ښې لارې شو ستا ما نه څه پیدا نشته نه دې پښتنو له پیدا شته که تاته د پښتانه مینه کوي د دې د وجې نه کوي تا یو داسې زندګي تېره کړې په پټپات باندې یو غلطه زندګي دې تېره کړې ده هغوی په تا باندې خفه کېږي هغوی په تا باندې دردېږي دا هغه درد د وجې دا افسوس د وجې تا سره مینه ده موږ سره ستا د وجې دا موږ سره مینه داري موږ د دې خلکو د وجې موږ سره مینه موږ کې سرسرو کاڼې نه لګېدي خو دا د دغې خلکو د وجې موږ سره مینه لري ولې چې د یو انسان زندګي د یو انسان د زندګۍ سوچ د یو انسان د زندګۍ احساس وسره چې یاره د انسان زندګي ګوره د هلک سره داسې بچکول والا هغه رب دی خو یو انسان د هغه ذریعه جوړه شي نو دا ګوره ستا لپاره یو ځل ته لاړې که ناکامیابه اوس دا بیا هم تل دی الله پاک ګور انسان له یو ځل چانس ورکړي د ښه ژوند د ښې لارې دپارهتاله دا دویمه پېره چانس دا الله پاک درکړي دا زه نه شم درکولی دا زما په زړه کې الله اچوي چې تا ته د یو ښه ژوند د یو ښې لارې د یو بار ملکیعنې خلک بچلی چې یو ځل یو کار وکړي مرګورو په دویم ځل یې ونه کوي چې یو ځل کینسل شي ورته وایي نه بس وایي په ده باندې زما اوس اعتبار نشته مور پلار څه وایي وایي په ده زموږ اعتبار نشته دا ستا دویم ځل یو چانس و واپس روانې هغه قطر ته واغه ځي ته هغه ملګرو له نظرګل ډلې دي نور ملګري دي هغه نظرګل دي سره کار کوي چې هر ځای کې موږ ستا دپاره یو ښې سوچ کړه هغه سره کار کوي زمون په لکه په من بست یو غریب کې د سی بای چیرې ته یو خو جون دی یو خو جون یو خپل مونږ او داس کاوه د خپل بچو لپاره د خپل کور لپاره یو خو زندګي یو خو سوچ نو دا دي خلکو ته چې وخه ان شاء الله دوباره دغه چې تاسو مکی لاتنه واپس ده نه چاته ټولو ملګرو ته زما دا افیل دی دا خاص مطلب غټو خلکو ته هم دا خاص دی چې هغه مثال خبره د سې خلکو مرسته کولای شي لکه اجازه سیم دی سیمور ډیر شته دي چې دې اداره کې کار کوي مطلب هغه خلک را خلی چې کوم
پټباد باندې ختم پراته وی کنه مکمل ختم می کورونو کې ختم می بهر ختم می هر ځای ختم دا غو خلق د پاره مطلب دا مهنت کوي خوري کوي موږ ستاسو مهنت هم کولای شي هر څه کولای شي ولګي ټینګر نه نه بس یو شیر ته یو د پښتو ته یو شیر ته دا موږ په خدای موږ ته سره خبرې مو کړې سلی ونیو د حیا نه لوی دولت چرته دی وی د بل وطن د دانشور نه اوس په خپل ملک کې د خپلې خاورې لیونی په سړي خدای عجیبه چند نه سجان او نه پہچان سره د خپلې خپلې قدرت په سړي خدای ډیر ښه باندې خوشاله اوسه باد اوسه بریالي اوسه والسلام دا تک دا یو څو دوغان